فرمان الله دور سو زرینه قرخه د ژوند مرهم د ژوند زینا د ژوند تحفه د مور د ژوند ستار د ژوند شپلې د ژوند نغمه د مور د ژوند قرار د ژوند پیاله د ژوند مزه د مور د ژوند کرم د ژوند سقي د ژوند نشه د مور او خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې د ژوند مخام د ژوند محفل د ژوند بدل انغاره د ژوند اشر د ژوند رڼا د ژوند دیوا د مور د ژوند نړۍ د ژوند مقصد د ژوند تبلیغ وګاڼه د ژوند خکا د ژوند تصویر د ژوند آینه د مور او خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې ای خوږې مور جانې د ژوند اختر د ژوند خدي د ژوند مستی د والله د ژوند گلشن د ژوند سپرلی د ژوند وږمه د مور د ژوند ګودر د ژوند اختر د ژوند دنسیو رضامور د ژوند منګی د ژوند اوبه د ژوند چینا د مور او خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې ای خوږې مور جانې د ژوند لما د ژوند نظر د ژوند غرور د اولاد د ژوند ایمان د ژوند پښتو د ژوند شمله د مور د ژوند الهام د ژوند عنوان د ژوند کتاب د جذبه د ژوند تکل د ژوند قلم د ژوند صفا د مور او خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې ای خوږې مور جانې د ژوند رشتہ د ژوند باچا د ژوند سینا د مور د ژوند ثواب د ژوند جنت د ژوند سجدا د مور د ژوند منزل د ژوند د خوب د ژوند تعبیر سپیڅلی د ژوند سفر د ژوند تقدیر د ژوند منبع د مور او خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې ای خوږې مور جانې د ژوند پرواز د ژوند اسمان د ژوند سپوږمۍ دلګیرا د ژوند سپین غر د ژوند جګر د ژوند حصہ د مور د ژوند پرواز د ژوند اسمان د ژوند سپوږمۍ دلګیرا د ژوند سپین غر د ژوند جګر د ژوند حصہ د مور او خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې ای خوږې مور جانې ای زما مور جانې ای زما مور جانې بني الإسلام على خمسة أركان في الدين
صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن